پنځم توپ په بیک پورت سره شاټ لوبېدل دي. د کرکټ دغه سیالۍ چې د کندهار په کرکټ لوبغالي کې جریان لري د ځوانانو راډیو له لوري په شخصي لګښت جوړې شوي دي. د دې لوبو ځوان لوبغاړي وایي چې د با تجربه لوبغاړو سره یو ځای لوبېدل د دوی سره د کرکټ په وده کې زیاته مرسته کوي. کوم جونیر هلکان څه دي په کندهار کې داسې نامتو پلیران څه چې هغو انډر 19 اے ټیم حتی تر ملي ټیم پلیران دي د هغو سره دوی خپله تجربې هم شریک کړې او دا کوم جونیر هلکان څه وي هغو یو شی ځینې زده هم کړو. نو دا د یو کرکټر دپاره ډېره غټه د ویاړ خبره چې یو جونیر هلک دونه غټ پلیرانو سره بازي کوي. خصوصي سکتور څخه دا هیله کوو چې د افغانستان کرکټ بورډ سره ودرېږي او داسې ټورنمنټونه جوړ کړي او د افغانستان کرکټ بورډ څخه هم دا هیله کوو چې دوی سره کومک وکړي او دوی سره هم پروژه ودرېږي او داسې ټورنمنټونو ته لا نور زیاتوالی ورکړي. بلخوا د کندهار کرکټ بورډ چارواکي د دې سیالیو د ودې ترڅنګ وایي چې د ورته سیالیو د جوړولو په سبب د بېلابېلو سیمو د ځوانانو له یووالي سره هم دا سیالۍ مرسته کوي. تقریبا د څو ولایتونو لوبغاړي سره ونښلول هغوی د یوې سیمې پیغام بلې سیمې ته دوی په واسطه باندې ورسوه. تر څنګ هغه په دې کې اکثریت سینیر لوبغاړي شته چې د افغانستان د کورني کرکټ ښه لوبغاړي دي. هغوی د جونیر لوبغاړو سره چې په لوبډله کې ځای شوي دي هغوی سره خپلې تجربې شریکوي. د هلمند یو لوبغاړی راځي له ننګرهار او همداشان له خوست او د کابل په دې ډول خپلې تجربې سره شریکوي. نو دا په ټوله کې یو ښه خبره ده او په دې هیله چې دغه سیالي همدغسې دوامداره شي. دغه سیالۍ چې د زونونو په کچه په ټول افغانستان کې ترسره کیږي د جوړولو مسؤلیت د ځوانانو راډیو ادارې په غاړه دی. د سیالیو جوړونکي وایي هڅه کوي دا لړۍ دوامداره وساتي. په دې سیالیو په ټوله کې 8 ولایت شامل دي. دغه 8 ولایته په 4 زونونو باندې ویشل شوي دي چې نن مو خوشبختانه دلته په وروستي زون کې د ننګرهار، خوست او کندوز څخه وروسته په کندهار زون کې لوبه ترسره کړله. نن دلته هلمند لوبډله په لوبه کې بریالی شوه، موفقه شوه او اتلولي ترلاسه کړه چې له دې نه وروسته دغه موفقې یا کامیاب 4 لوبډلې به د دغه سیالیو دوهم پړاو ته لاره پیدا کوي او راروانه اونۍ به انشاءالله دغه سیالۍ په ننګرهار کې ترسره شي. د کرکټ دغه سیالۍ چې د 8 لوبډلو ترمنځ له تېرې 1 میاشتې راهیسې جریان لري د کابل، خوست او بلخ لوبډلو وروسته د هلمند لوبډلې له لوري کندهار لوبډلې ته په ماتې ورکولو هم نیمه پای لوبې ته لاره پیدا کړه. شمس آرین، امریکا غږ.